له دې سره چې ولسمشر غنی او د ملي والی حکومت اجرایي رئیس څو ځلې له یو بل سره لیدکاته او خبرې اترې کړې، خو د دوی ترمنځ تر اوسه هم اختلافونه نه دي حل شوي. د اجرایي ریاست د ویام مرستیال وایي چې ولسمشر او اجرایي رئیس په دې وروستیو ورځو کې څو ځله له یو او بل سره لیدلي، خو تر اوسه یوازې د څو اختلافونو د حل پر څرنګوالي پرېکړې ته رسېدلي دي. بلخوا د ملي جنبش ګوند ویان وایي چې د ولسمشر او د ولسمشر د لومړي مرستیال جنرال دوستم ترمنځ هم اختلافونه تر اوسه په خپل ځای پاتې دي. سلام وخت مو بخیر. زه زبهر سلامت ما او تاسو له ټلو نیوز او مرنه د تودې خبرې خبرونه لیدونکي یاست. زموږ بحث هم د موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسی جرګې غړي ډاکټر ګلالی نور صافی، د جنبش ګوند نظامی قماندان حاجی علي محمد، همدا ډول د اجرایي ریاست ستر سلاکار داوود اساس. تاسو ته خلاص هم خونده په خیر راغلی اساس صاحب. اول راځم تاسو ته، اجرایي ریاست د ملي والی حکومت مشران ترمنځ د سیاسي اختلافونو د دوام په اړه د اندېښنو په غبرګون کې وایي چې تر اوسه پورې ولسمشر او اجرایي رئیس سره لیدلي دي، خو د دوی دغه لیدکاته یوازې په دې باندې تمام شوي چې د څو ټکو په اړه دوی موافقې ته سره رسېدلي دي. اول کرا شو د دغه اختلافونو په باندې موږ تاسو بحث وکړو چې څه د دې باعث کېږي چې دغه اختلافونه د مشران ترمنځ رامنځته شي. آیا دلته ستونزه په سیستم کې ده او کنه افراد او اشخاصو کې ستونزه ده چې هر کس کولی شي سیستم په خپل ګټه باندې وڅرخوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام صاحب، تاسو ته معلومه ده چې د ملي وحدت حکومت د توافقنامې پر بنیاد باندې منځته راغلی. هغه توافقنامه باندې چې هم دنیا خارجه هم دلته حضور درلودی، هم د افغانستان خلکو د هغه انتخاباتو څخه چې نتیجه یې نه درلوده، د افغانستان خلکو او دنیا دوام ونه لسته، باید د ملي وحدت حکومت جوړ شي. د افغانستان سیاسي د ټولو په دې باندې موافق شولو. یو توافقنامه اوس را توافقنامه کې هغه شیان ولسي ده افغانستان د خلکو غوښتنې په نظر کې نیول سوې ولې د هغه پر بنیاد باندې باید حکومت ولاړ سي. خو مشکلات په افغانستان کې ډېر ولو. د حکومت انحصاري سلو، د حکومت یو چا واک په لاس کې واخلي، چا انحصار رئیس جمهور مثلا د څه په کومه پنځوس پیسه ده باندې د خپله ول چې د حکومت په موته په مشوره پېشت مخته وړو. دا په هغه ورځ ځ خپل په مجلس کې ناسون چې رئیس جمهور ور ډاکټر صاحب لا ټول چې ما د سپینجر په اسماني مخته کړ د انتخابات په نتیجه باندې نه دا مر سره و منل ستد زموږ د سپینجر په اسماني مخته موږ در سره همکار یو. هر کار باید په مشوره وسی. تاسو ګوري دوه کال کېږي ډاکټر صاحب عبد الله چې لس پیسه د پنځوس پیسه د سام لري په لس پیسه د هم ورکول سوی نه ده، ورسره ملګری ده، د دولت مخته روان ده. خو داسې شاید چې څو کسانو رئیس صاحب جمهور په لاس کې اخیستی ده چې په هر کې ورته ناست یې د هغو خبره تر هر چا نه شمه نومېږي. دلته موږ قوانین لرو، حکومت د توافقنامې پر بنیاد باندې جوړ شو، نور باید موږ په قوانینو باندې ولاړ شو. اما توافقنامه کله چې پلي کوي مجبور یې چې هغلته بیا هم قوانین به فکر نه کړم چې هغلته د قوانین مد نظر ونیول شي، ځکه په لومړي سر کې کله چې حکومت رامنځته کېږي د ملي والی حکومت اساسي قانون تر پښو لاندې کېږي، بیا څه ډول د تمې د دې کېږي چې نور قوانین دې پلي شي؟ موږ په افغانستان کې یو انتخابي رئیس جمهور نه لرو. اما دا ولسمشر چې راغلی دی چاپ رای باندې راغلی دی، خو دا دواړو مشرانو د خلکو زیاتې رای ترلاسه کړې، هم دوی را مخکې شول بیا وروسته ملي والی حکومت راغلی. انتخاباتو کې یو رئیس جمهور راځي، هغه د کمیسیون د انتخاباتو اعلان کوي چې یو پنځوس فیصده د سړي پوره کړو. د رئیس جمهور دوه کاله وروسته کمیسیون اعلان وکړو. دا ما پرون یو کس ماته کیسه وکړه، نورستاني په مسجد کې ناسولو ول ملا دغه وکړه لمونځ وکوي، دغه بعد نه ول چې لمونځ خلاص ول خلکو ملا ژغ وکړ ته ولاړ شي او دسونو خلکو ټول څه خبره ده چې موږ او دسونو کول دا ستا انتخابات ځنه جوړ شول چې دوه کاله بعد نتیجه اعلان غزم درجه می بعد د اوداسه ژغ کومه. دوه کاله بعد نتیجه هغه ورځ اعلانېږي چې انتخابات خلاصو، رئیس جمهور اعلانېږي، رئیس جمهور ځ خپل په کار باندې شروع کوي. دلته د ملي وحدت حکومت نه بیا چې ورته وای حتی توافقنامه نه بیا چې شو ا دنیا چې را لا خلک سره دا بیا پر چی شي باندې و موږ پر دې باندې سترګې نه سپټولې. پر دې کې رئیس صاحب جمهور غنی وای هم نه ده د انتخابي رئیس جمهور د افغانستان د توافقنامې پر بنیاد باندې راغلی ده. کوم رائے کوم حساب داسې پنځه کاله بعد بیا خلک حکومتونه خلاص بیا نتیجه اعلانې د اعتبار وړ نه ده. نتیجه اعلانول په هغه وخت کې وزه ګورې پنځوس پیسه ده سام ډاکټر صاحب عبد الله ته ورکول سوی ده. زه درته وایم چې دا اوس ډاکټر صاحب عبد الله مثلا وزارت سیاسي امید ډاکټر صاحب عبد الله په سام کې ده، خو تغییر او تبدیل
بررسی در رئیس صاحب جمهور په ناس کې موږ هیڅ مشکل نه ورسره لرو وی کو بررسی راغلی بررسی یې وکړل دا غل دا غل موږ موافق څرنوالۍ ته یې معرفي کړه ته بوته مهین یې معرفي کړه بېرته په خپل امضا پسې دغه کوي چې له دغه وزارت نه راسه هغه وزارت ته راسه والی په پکتیکا کې ده وویل چې دا دولت تخریبوي موږ نه دي ویلي ول دا دولت تخریبي ده د داعش په موتورستانو په فایده باندې خبرې کوي بله ورځ مکاتو د بېرته بوته بل ولایت ته بوته وزارت معرف د ډاکټر صاحب عبدالله په سام کې ده رئیس دفتر یې دوه کاله کېږي چې رئیس جمهور یې نه ورته معرفې د دغه کې سرپرست ده دا چې زما سام ده زما نه باید پوښتنه څوک وکړي اوسې زه چې 50% سام لرم تاسو په یو پنځم بس کې په لسم بس کې په یو لسم بس کې د ډاکټر صاحب عبدالله امضا لیدل دي دلته مکرست تا نو پیسې دې بیا چیرته ده یوازې دا ټول کې دا د اختلافونو زیږنده همدغه دی چې دغه په چوکۍ باندې او هغه 50-50 سره نشي سره ویل دي هغه واکونه نه دی ورکړل شوی بلې ګوره زموږ پر دې باندې نه چې موږ د شل وزارت راکې دي درې ولایت راکې دي درې وزارت راکې موږ د افغانستان خلک ټول خپل خلک بولو هر ځای سیده موږ غل غل بولو صادق صادق بولو اهل کار بولو هغه کده هر چا په ټیم کې ده هغه کده هر ځبه نه ده هغه کده هر تنظیم ده خبر دلته داشته موږ ګوري اوس ماوین د رئیس جمهور ده او په انتخابات ورسره راغلی ده اساسي قانون کې دا ډیر واضح راغلی چې باید خپل صلاحیتونه او هغه چې کوم وخت رئیس جمهور په سفر باندې ځي واکونو صلاحیتونه چې د کوم واکونو سره ماوین د رئیس جمهور استفاده کولی شي هغه باید ورکړي پرمان بله تاسو یو پرمان لیدل تاسو د وخت د مطبوعات نه لیدل چې د رئیس جمهور د ماوین د رئیس جمهور نن دا پرمان ورکړ اکلن د رئیس د لسم بس مامور صلاحیت مرکز ماوین د رئیس جمهور دوه ماوین به شرک کور نسته خپله نه ورته راځي هر څه ناراضي زوایم یوازې په هر کې شورای امنیت ما د څو ور زوایم شورای امنیت یو چاته پر لاس باندې خط لیکل چې برو کمانډان امنیت پلان کې جایست کمانډان امنیت ولې یې پکتیکاته زو موږ باید حکومتداري داسې ونه کو چې څوک لیږو بیا ګورو تا خپل رئیس صاحب جمهور وویل چې زه چې تر هغه پرې چې جنرال و نه ګورم تا هغه ځای زه چیرته نه ځم جنرال یې ولې د جنرال د مملکت لپاره دا به زوم ډیر غټ توهینه یو جنرال یې ولې له دې ځای نه په پکتیکا کې کومندان امنی مقرر کړي مين د وزارت داخله د رئیس د پولیس ورسره ولاړی د تیارې نه مسره پر توګه حالته خلک راټول کړل ماریپیکی په ماریپی غونډه کې کومندان خلکو ته ځان وایي چې زه ستاسو لپاره خدمت کوم رئیس جمهور زنګ وایي بس خبرې پرې ځل راځه پېرته په تیارې کې دا هغه خبرونه نیمه په دا به زه فکر کوم د خلکو د پاره بچونه توهینه چې کومندان جی د دې مصارف او بیت پاره ولې سوه مدل ته بعد تاسو یو ګور جنرالان خپل رئیس صاحب جمهور دا به ډاکټر صاحب عبد الله نکي دا اتلس کلن الکان جنرالان کولو تاسو کوم جګ جنرال ولې د ډاکټر صاحب عبد الله ورته ول چې دا ما جنرال ده اتلس کلن دی پر جنرالان کو شورای امنیت د الکان او ټاکله شورای امنیت د یو ملک سرنوشت ساتي ته شورای امنیت کې زو واسه مالته د کندهار خوښه خو هغه د یو بازار دلته چې الکان به کې ګرځي هغه دی راته جوړ کړي ټول چې واسه شورای امنیت د الکان ګرځي د الکان په سر افغانستان د الکان په سرنوشت باندې اخته کوي زو درته وایم ګوره په افغانستان کې واځي ک سرمایه گذاري کده الکوزای به کوي رئیس جمهور بور سره جیب تی تاکي به نو سرمایداران چوپ په بلخ کې غزن پارسي کومه د برک د پاپریکا په دکوله په هغه غونډه کې جمهور ګډون نه کوي الکوزای چې یو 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 پاپریکا هم هغه هم د بسکیټو پاپریکا په دخي رئیس جمهور بور زی د الکوزای سره بیکالي اغوستي حالت به زی موږ وایو ګوره موږ دا نه وایو موږ وایو رئیس جمهور هغه خپل کسان دي د قانون وزیر د قانون وزیر علي استپا ورکړه شي پر بنیاد خو ورکړه زه د رئیس جمهور نه د چی شي پر بنیاد استپا ورکړه افغانستان خلکو د ښکارا کې هادل نسته ګوري دا اوس په کابل کې رئیس جمهور په دې باندې نه پوهیږي په کابل کې کوارسه د غریب منطقو ته ورسه په ورځ کې 15 ساعته برق لري 15 ساعته برق لري ته د شیرپور او وزیر اکبر خان ته ورسه رئیس جمهور ته چې داسې په هر کې 40 ساعته برق لري ته دا خریب د حال نه خبر موږ دا غواړو موږ غواړو چې انتخاباته وسی موږ دا غواړو چې په همدغه عمل پر دې انتخاباته وسی موږ غواړو چې امنیتي قوا ولرو دنیا سره ملګری ده امکانات لرو
تر حمل دی خواته دی ولسی جرګه د ولسوالۍ شورا انتخابات وځي ولی رسب جمهور در سره منی او کورم ودان سلامت اوس ان شاء الله برته زرته ستره ګرځم ډاکټر صاحب تاسو په نظر باندې څه د بایستی آی پر احتیا هم ولسمشر ټول واکونه انحصار کړی دی هغه د بایست کې چې نن د اجرایی ریاست او د ولسمشر مانی ترمنځ سونځه مشکل دی د ولسمشر او د لومړي مرستیال ترمنځ اختلافونه شتون لري ولسمشر او دویم مرستیال سره خفادي او دویم مرستیال کارونو ته ناراضي خپل دفتر ته ناراضي او کنه دلته ولسمشر هڅه لري کوي چې لکه څنګه چې خلک سره ژمنه کړې و وړ کسان را ولي یا د نور کسان به د وړو کسانو د راتلو پر وړاندې خنډ لري اساسي علت یا په ساختار کې ستونزه مشکل دی یا فرد محوري رامنځته شوې ده بسم الله الرحمن الرحیم د سلام په وړاندې کولو تاسو درنو ملمنو او اوریدونکو ته باید ویم چې متاسفانه د اختلافات موجود دي هغه حکومتونه چې په اصولو باندې نه جوړیږي د اختلافات بدمن لري زمونږ او تاسو په مملکت کې متاسفانه نه اپوزیسیون لرو نه پوزیسیون لرو نه پوزیسیون معلوم دی چې څوک دی او نه پوزیسیون معلوم دی چې څوک دی هر څوک خپل په منافعو باندې هغه منافع چې هغې غواړي که هغه منافعو ته ورسیږي هغې تا سره ملګري دي او که هغه منافع چې دوی غواړي هغه منافعو ته ونه رسیږي هغه مخالف دی زمونږ مخالفتونه ټول په اغراضو باندې دی فقط غرض لري چې دغه مقام زه غواړم دغه څوکۍ ته نه غواړم که دغه راته راکوې زه تا سره یم که ته نه راکوې تا سره نه یم اوس پیشتره سناتور صاحب اشاره وکړه چې مثلا وزارت یو چا ته ورکول شوی دی بې اختیاره نه دی ورکول شوی اما وزارت ورکول شوی وزارت کې موږ قانون خدمات ملکي لرو مثلا یو وزیر راځي هغه وزیر حق نه لري هغه څوک چې پیارر شوی دی هغه بیرته کې بدون د کوم عذر معجنه او خپل نفر راوړي یعنی د اجرایی ریاست ټیم دغه هڅه کوله چې هغه خپل کسان ځای پر ځای کړي دغه اوس یو لنډ مثال چې اساس صاحب ویلې زه دغه ته راګرځم چې مثال ورکړي چې مثلا ریاست د دفتر د وزارت معارف یو څوک پیشنهاد شوی دغه ول رئیس د دفتر چې پیارر شوی دی او د امتحان د خانه راغلی آیا کوم قانون لري چې هغه بیرته کې بل څوک ورته راوړي ته خو قوانین موږ موجود دي که تاسو په قوانینو باندې پښه کړئ او وای چې دغه زما برخه ده زړه مې چې هر څه پې کوم دا غلط دی درسته دی چې وزیر راځي وزیر خپل کار مخته وړي او هغه ټیم چې د پی آر آر د خوانه راغلی هغې خپل کار ته دوام ورکوي که موږ د هر شخص په راوړلو باندې بسته نظام ته بسته سیستم ته تغییر ورکوو دا هغه بدبختي ده چې موږ ګورو نن چې زموږ بودیجه شله میسه نه مصرفیږي دغه دلیل هم دغه دی مثلا په همدغه مثال چې د یو ویلې چې مثلا رئیس دفتر ورته معرفي کوي رئیس دفتر ستا په خوښه نه راځي رئیس دفتر د یو امتحان د طریقه راځي رقابت د طریقه راځي څو چې زه خبره یم هغه پخوانی رئیس دفتر چې هلته وو هغه د رقابت د لارې نه راغلی ته څنګه هغه بیرته کوي بل څوک راوړي چې دا زما سړی دی دلته خو ستا شخصي کور نه دی دا خو ستا شخصي کور نه دی چې خپل فامیل دې اوسېږي خپل زوی لور دې اوسېږي نور څوک حق نه لري دا دفتر دی ولسمشر ولې دې ته بیا د شخصي هېڅوک حق نه لري شخصي استفادت نه وکړي مثلا وزیر راځي دی یو سیاسي پوست دی د مخالفت نشته 50% دی 30% در رقمشه په فیصدی باندې راځي اما هغه مامورین چې هلته په کلونو کار کوي زحمت ایستلی دی د امتحان د طریقه راغلي د هغې د بیرته کولو حق څوک نه لري کله چې ملي ولا حکومت رامنځته شو د یو سیاسي هوکړه لیک پر اساس باندې رامنځته شو دغه سیاسي هوکړه لیک کې هر څه واضح شوي وو چې باید څوک څومره ونډه لري باید څوک څه وکړي نن دغه مخکې اساس ویلي چې دوی ته 50% د واکونو او د قدرت د ویش موضوع سره یاده شوی وه نن 10% واک نه دی ورکړی نه من مزه خبره اما غوا وزیران چرته ورکړي ټول راغلي دي څوک نه دی راغلي اما غوا ولیان چې غوښتي ټول راغلي یعنی 50% شریک دی جرایي سره معلوم دي اصلا دغه حکومت متاسفانه غیر قانوني کار وشو دا چې ارڅوګر څوایزم انتخابات وشو انتخابات پایلانه درودل څنګه پایلانه درو وخت چې پایلانه درو تول رئیس جمهور دونه تاسو میروانه سي چې هغه سپینګری او دغه خطر لازم کو تاسو غوښتل چې اینې د یالو یالي د اینو نه دکې کینې په پغرو جک شي په لمنو په دشتو راوځي انقلابونه وکي دا کارونه کول دا فقط د خاطر تاسو سره یو موافقت نامه وشو چې د خدای نه خواسته د مملکت د تبعین نه جلوګیری وشي وخت چې انتخابات نتیجه در ته په کم حق باندې هغه رئیس جمهور منه دا دلته د سپینګری توبونه په اندسه نه سال خبر ده نه تا ولې دي چې ستل رای دغه نه لیک دي دغه تنه ډیر دي زاند په زور ځای کې دا هغه موافقت نامه شو مګو تاسو په 2009 کال کې دي شایدان چې په 2009 کال کې عین کار وشو عین خبر و
مداخله وشوه د خارجيانو مداخله وشوه رئیس جمهور کرزی باندې فشار اور شته چې دا باید کایای د خبرو تغواګونی سید ده د خارجيانو خبرو ته کې د افغانانو باندې باور نه لري یم چې د خارجيانو په زور راغلی استي د خارجيانو خبرو ته خوګونی سي هغه چی ویته ته عملته مم دغه خبر و چې د ریاست اجرایه باید شوی وي عملته په کرزی سي باندې فشار شو باید دومني چې هغه مقاومت وک کاش کې د مقاومت د ډاکټر سبغنی هم کړی وي کداغه رائے د ډاکټر غنی نه په هیڅ صورت باندې تا دغه مشرتوب نه منه همدغه رقم چې ټول پیږي چې هغه چا چې اول رائے وړي هغه رئیس جمهور او هغه چا چې دوه رائے وړي هغه هغه رئیس دی چې دغه ټول پیږي ډیر زړه برته تاسو سره ګرځم دغه اخلاق په افغانستان کې زیات چې د مشر کشر خبر ده سلامات اوسئ ډیر زړه تر ګرځم خدمت دون کولند وخپل او خپل سبیا هم زمو خبرونه دوام لري بیا هم خرغلس بله ډاکټر صاحب سید خدا بعد مشرتوب او کشرتوب موضوع بنه و عدالت شخصي یعنی دوی همیشه دلته هڅه دي شوې چې د ولوت و نګي زیات وا کار څوک تر لاسه کړی او د ملي والو حکومت پاډانه کې یا د ملي والو حکومت تر چاتر لاندې هڅه دي کې یا خپل غنیمګړتیا او پټولو د پوره تر کومه ځا پورې اوس د ته اشاره کیږي چې ماته څومره وخت یا راکل شو او یا څومره سهم چې راکل شو هغه نه راکل شو نو ام دومره کمه فیصدي ناکامي هم منه ګوري دغه چې وایي چې انتخابات زرم اتا جان کیری خپل په امریکا کې تاسې خدای خبري واردل جان کیری خود اشرف غنی کوم د ټیم سره نه دی هغه ویل چې دی د پاره افغانستان بحران ته لاندې شي دی و منله دی و منله یعنی دا یو برنده و اما وی منله د ملي یووالي حکومت وخت چې برنده نه وای په هیڅ صورت باندې دی ورسره نه منله چې دا باید رئیس جمهور سی دا د جان کیری خبري خو تاسې واردل امریکای کی ویلی افغانستان به نول جلت د چاف شارپیو هغه ویلی چې د لوی وکړه د دې پر چاف افغانستان فشار بحران ته لاړ نشي د اجرای ریاست ور سره ومنه وخت چې د خبرې شو ګوري وخت چې در سره ومنل شو چې تر ازي مشورې ورکوي یو ځای کار کوي په دې کې نو به هر دقیقه مرور کیدلو بحران ته کشول د دې ملت په خیر نه دی د هیڅ نه ور سره کوي اجرای ریاست وایي چې کیږي په لاندې مشورې نه ګوري خپل اجرای ریاست ور سره څنګه نه ګوري تاسو ګوري باید وګوري ګوري دی فقط حق غوړي هر یو چې رفیقان نه چور سره په کمپاین کې او زیغه په فشار راوړي بیا د ډاکټر سبب الدوله د فشار لاندې لا شی خبرو کی دلته د چور مملکت ده هر څوک ځان ته حق غوړي دلته په اصول باندې څوک کار نه کوي اصول هم دغه دي چې ته یووالي حکومت جوړې د حکومت په جوړولو کې ورسره مرسته وکړه ته د حکومت په یووالي حکومت په جوړولو کې چې ته شریک یې ته د اپوزیسیون رول ملوبه افغانستان به دغه ټوکر ټوکر دی د سلوي کال جنگ د بدبختی د خارجانو مداخله د خو د میدان د جنگ د تمام دنیا ګرځیدل د دلته تروریستان د کم کم ځایونه راځي یعنی دا ثبوت کې چې رئیس جمهور په کوم فساد کې کې لوسیږي دا ثبوت کې چې لاس به د خلکو په وینو کې سوروسیږي دا ثبوت کې چې رئیس جمهور د وطن یعنی ترقین غوړي اما انحصار انحصار موضوع اته لاسه کار کوي په لیاقت باندې نور سره څوک پرتل کوي دا چې د خلکو مختدي په ورنیول باندې ورنګري ته اجازه نه ورکي نور نو بیا حساب خراب شي کوم ودان سلامات سي خوندان سي احساس په نظر باندې څه دی بیا اس کې چې د ولسمشر او لومړي رسالت ترمنځ هم ولکې اختلافونه شتون لري او دغه اختلافونه په اوس کې د دې بایس کې چې ورس تر بلې حکومت د خپل اصلي مسیر څخه چې د خلکو خدمت ته د خلکو د د د د فار یو آرام بستر را منځته کول دي او دغه شتنه خو له خلکو خلاصول دي د تې نه پرې دي اله دوی مجبور شي خپل ستونزې او مشکلات سره حل کړي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو صافي خورته او سناتور صاحب ورته اختلافات د ماون صاحب اول د رئیس صاحب جمهور سره نشته صرف اختلافات د رئیس صاحب جمهور په هیڅ اعتماد نه کوي صرف اعتماد په دوه درې کسانو کوي نور اعتماد وخت چې په یو کور کې اعتماد نه وي اکور مخکې دي اتو د کور یو کاري مخکې نه دي اختلافات خپل رئیس صاحب جمهور اچولي ماون صاحب اول ته خپل صلاحیتونه ورکي اعتماد دی وکي لکه څنګه رقم چې ماون صاحب اول پر رئیس صاحب جمهور دا اول نه اعتماد کړي او وسه اعتماد په لري او اعتماد کاو نو رئیس جمهور دې مرته اعتماد مکمل ورته کړی تاسو وایئ چې ولسمشر په لومړي مرستيال باندې اعتماد نه لري یعنی کوم اسناد او شواهد موږ تاسو په لاس کې لرو چې هغه دې ښکارندوی کوي چې ولسمشر پر اختیار هم په خپل ټیم باندې اعتماد نه لري یا په خپل لومړي مرستيال او دویم مرستيال باندې اعتماد نه لري اول به اعتمادي دا ده چې د کومه سي سفر ته دي ماونه اول حق نه لري چې نماینده ریاست جمهوریت وو سي
باید د نماینده وسی کنه در اوسه پورې د کله چې ولسمشر سفر ته تللی دی لومړی مرستیال نه دی د ولسمشر په غوولو کې یو وار دوه واره د خپل هغه تعین که پس هغه نه خو نه دی تعین خو د هغې نه به وروسته لومړی مرستیال په کابل کې نه و یا به هم دی په شمالي ولایتونو کې په جګړه کې ښکېل و یا به هم په نورو هېوادونو کې کابل کې وو په کابل کې وو رئیس صاحب جمهور ویان ونه ویلې چې موږ د کمپیوټر د لارې او ټلیفون د لارې خپل کار مخکې ولو اما اساسي قانون هغه ښکاره واضح کړی دی چې کله چې ولسمشر نه وي د هغې لومړی مرستیال د هېواد چارې مخته وړي او خپل صلاحیتونو څخه باید استفاده وکړي او همیشه موږ او تاسو ویل کېږو چې ولسمشر باید لومړی مرستیال ته باید خپل حق ورکړي اجرایي ریاست ته حق ورکړي دویم مرستیال ته حق ورکړي د حق اخیستل کېږي او که ورکول کېږي تر کله پورې به همیشه دوی د دې غږ پورته کوي چې موږ ته د حق راکړي او کله چې د دوی حق وسیږي همیشه ویل کېږي دوی خپل حق په ډېره اسانه توګه ترلاسه کړی دی حق اخیستل غوښتل کېږي حق نه ورکول کېږي او بالخصوص په افغانستان کې که حق ورکول کېدلی هغه زحمت چې په کمپاین کې مومن صاحب اول او د هغه ټول ملګرو وښکه فکر نه کوم چې خپله رئیس صاحب جمهور هم ښکلي مومن صاحب اول هم اول نه ویل چې زه شکست نه منم او په زور د الله هماغسې رئیس صاحب جمهور خپلې پاچاهۍ ته ورسوه نو وخت چې خپله رئیس صاحب جمهور ځان سره خلک راشریک کړه او یا د جانکیري په واسطه یې راشریک کړه په هره واسطه چې و یا پنځوس یې که دغه وخت رئیس صاحب جمهور نه ساوه ووایه نو بیا د بیا هم کېږي د رئیس صاحب جمهور مقابل کې ډېره کلکه سوه یا به یې نه ورکول حق او یا به مکمل اوس ورته ویلي وه چې ډاکټر صاحب عبدالله راځه ته نو سم نیم حکومت کې شریک کړي واخله خپل اخله زه ستا په کارونو کې کار نه لرم نه د ډاکټر صاحب عبدالله په کارونو کې کار لرم نه ماونی اول په کارونو کې ماونی اول ته چې وخت سپورت ورکړي دا سپورت یا د کرکټ او یا د دې وظیفه ستا دی خو ټول ته معلوم دی چې یو نظامي اول یو رهبر دی ملي رهبر دی د ټول افغانستان رهبر دی بل دی یو نظامي شخص دی دته ته سپورت ورکړه دا په کم کتاب کې اما کوم کارونه و چې لومړی مرستیال د ولسمشر څخه غوښتل او هغه د ملک په خیر و د هیواد په خیر و چې په هغې کې ولسمشر د مخالفت ښودلې وي تر اوسه پورې دغه اختلافونه هم ګونګ دي تر اوسه پورې روښانه نه ده چې د څه په سر سره دوی ستونزه او مشکل لري دوی وایي چې ما نه پرېږدي خپلو کارونو ته هغه کوم کار و چې د ملک په خیر و او ولسمشر نه دی ورته پرېښی مومن صاحب اول روان دی جنګونو ته که مومن صاحب اول فاریاب ته نه وتلی فاریاب به هم لکه د قندوز و څو وار سقوط کړی وای خو بیرته چې راغلم بیرته بیا فاریاب د مرض هغه مشکل بیا خو نه منطقه ونیوله دښمن ته خو یې شکست ورکړه مګر بیرته چې راغلی هغه د نور د اردو د پولیسو د دې کار دی سریپول به په څال وای جوزجان به په څال وای حالت به د قندوز وای د قندوز نه به بدتر حالت اما د لومړي معاون وظیفه او دنده فکر نه کړم چې دغه وی چې د څو ولایتونو امنیت دی وساتي دوی باید ټول افغانستان په اړه باندې فکر وکړي او ځکه د هیواد لومړی مرستیال او یا د ولسمشر لومړی مرستیال دی او بغیر د څخه چې دی جنګ ته راشي موږ تاسو امنیتي ارګانونه لرو د امنیتي ارګانونو دنده او مسؤلیت دغه دی چې د هیواد څخه دفاع او ساتنه وکړي د اول مرستیال صلاحیتونه او مسؤلیتونه نور څه دي معاون صاحب اول یو دنده کې اغه ته زم جوجان ته زم یا فاریاب ته زم یا سریپول ته زم قندوز ته لاس ور زم مخه خوښ کړی زم قندوز ته قندوز ته سفر کوم رئیس جمهور شورا امنیت اجازه نه ورکړي هلمند ته ویل زم اجازه نه ورکړي دغه سند شتون لري په دې اړه باندې خوانه سیف یعنی شتون لري ولی تو ورې سند ما وینم سیف اول علنی د تلویزیونو د خبرونو د لارې ونه ویل چې زم هلمند ته زم قندوز ته زم جلابات تورخم ته هیڅ کله ولا نړو مومن صاحب هغه ولا ولا ټول وخت رئیس جمهور اجازه ورنه کړي سره خپل اچ بیا فاریاب جوز جان هغه ته ول اجازه نه وخت یا د اجازه وخت د هغه څخه نه وخت لوتر څو امنیت شورا رئیس جمهور ته اجازه ورکړي چې هغه ولاتون ته ولاړ شي په هغه ولاتون کې ولسمشر سره غرض نه درلود او یوازې په قندوز او د روزګان او د هلمند سقوط د مخنیوي لپاره ولسمشر مخالفت کوي د قندوز په څیر کې ورسره مخالفت کوي لږ څوار زه شاهدم ابل وردم مونږ ته بیا ول ویل چې ما ته ویل چې د قندوز خلک تاسو سره حساسیت لري سب جمهور ورته ویلي کوم حساسیت لري که مونږ ته بیا ول قندوز ته لاړ شي لکه د خمینی خلک به په وګو بوزي چې میدان کې کته شي په وګو بده د موټر قندوز کاره پوری دي قندوز کې چل دی قندوز کې څه ویني به یيږي څو ور قندوز سقوط وکړه مونږ ته بیا ول ورته ویل چې قندوز ابل وریم چې سقوط کوم ما ورته یول اس میاشتې مخکې شورا امنیت کې ورته ویل شپږ میاشتې مخکې درې میاشتې مخکې لاس مونږ ته بیا ول ورته ویل چې قندوز سقوط کوي وای نه سقوط نه کوي
سقوط وکه کوي نه که دا وار یې ورته ویل چې بیا کندوز سقوط کوي وای نه سقوط نه کوي دا تین نور څه وکړي سقوط یې سره کمی کورم ودان خو مانسم انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم حساس صاحب مخکې ډاکټر صاحب ډېر مهم موضوعات ته اشاره وکړه د واک د ویش موضوع یاده شوله همه کوم سیاسي او کلیک چې لاسلیک شوی پر هغه اساس باندې واکونه سره ویشل شوي دي اما نن چې خپله ځینې کسان د دې جوګه نه دي چې هغه مسؤلیتونه په درست ډول سره مخ ته ویسي د همدې په خاطر باندې هڅه لیدې کوي چې هغه خپلې ناکامۍ پټې کړي او غږ پورته کړي چې موږ ته واکونه نه دي راکړل شوي یو حقایق دي یو ویل دي چې زه ووایم چې اسمان کښته ده مځکه پورته ده یو حقایق دي چې اسمان پورته ده مځکه کښته ده وکیل صاحب یې وویل چې څو شانتې زه مهم ته دا چې کوم شانتې اشاره کوي بېر زر تاسو ته راګرځم خدمتمندونکو لنډه وخت پهلو له وخت وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري هغه کوم موارد چې تاسو غواړئ ورته اشاره وکړئ مهم دي انتخاباتو نتیجه انتخابات دا اول ډول پر انتخاباتو باندې دا پریکړه وسوه دوم واره انتخابات دنیا واشت اعلان کوي نه پیژن چې وکیل صاحب د وطن د خلکو خبره سره مني د خارجان درس چې په هغه باندې ورسره وځغم دنیا د واشت انتخابات په نوم ونمول په د رئیس د کمیسیون د انتخاباتو به نتیجه اعلان کو د ملي وحدت حکومت کدا د دنیا د مني ها خارجان چې دي ته مایا ورکي خدای هغه په خپل ورسره وځغم حمایا یعنی چا ته حمایا ورکوي د ولسم شو ټیم ته باندې چا وته پل زه نه پوهم دی اوس موږ ته وای د خارجانو حمایا زه دا ټول بولم دا ټول دا یو پاکس خلک دی نن په ماوین د رئیس جمهور باندې اعتماد نه کوم په دوه ماوین اعتبار نه کوم په رئیس اجرایی اعتماد نه کوم په استاد صاحب اعتبار نه کوم په حضرت صاحب نه کوم په پیر صاحب نه کوم په دې نه کوم ماته مو یمې واتمار ده زه نه پوهیږم دی حالات په پارلمان دې نه کده افغانستان خلک هر ورځ څه وایي هغه باندې باور نه کوم ماته مهم زه څه خبر کوم زه پر اساس په څه باندې اعتماد نه کوي او زه اعتماد نه کوي جمهور اعتماد نه کوي په کوم دې ماته ول د فساد ګور فساد فساد ول چې پر جمهور دې څوک زبې وسورته يم په کوم د افغانستان د خلکو د خولې د ورته يم کده دنیا ول ده چې فساد ده تاسو ول چې دنیا ول چې جنرالي په افغانستان کې خرڅېږي د جنرال امزا څوک کوي ماته وایس وکیل صاحب څوک کوي ډاکټر عبدالله ورکی کې دی ورکی دا تب خپل په دغه پارلمان دي ثابت کړی نه چې جنرال دي خرڅیږي جنرالان دي خرڅیږي په پیسو دي څوک ورکی ډاکټر عبدالله ورکی نه مخکې تاسو ویل چې پر رئیس اجرایی په لومړی مرستیال په دویم رسته باندې اعتماد نه کوي کوم موارد دي چې دوی هغه کار تر سره کوي اما ولسم چې پر موارد ده دي موږ غواړو په افغانستان کې افغانستان مش خپل کور بور موږ د خپل کور لپاره خدمت کوو نن چې ماوین د رئیس جمهور دي په جنگ کې ولال ده د خپل خلکو ته ته یو د پاریابې اوزبکی د دغسم خسرې راوشه چې وو وای چې مار پر د جنرال دوستم خلک په لاس کې رانی ولیدې ته ورسم دغه لوګرته چې تا خپل ځان باندې ټول راګزولې دې وا کو قدرت تم ټول ورکلې ده ته دی لوګرته واسه تاته په سولې کې پنځه خلک وای چې زنده باد اشرف غني زما لوی کندار ګورې لوی کندار د افغانستان زړه ده د افغانستان زړه ده کنه دا تاسو دا مثال ورکول دي مانا لري چې ولسمشر بیا ملي فکر لري او یواز د خپل ولادت لپاره د کار نه دی کړی او هڅه دی کړی چې ټول افغانستان لپاره فکر وکړي موږ وای د خپل ولادت لپاره کوم غزما کور ده د اشخاص هغه د افغانستان ولسمشر دی هغه څه کړی دی ولادت لپاره فکر نه کړم کې دی ولادت لپاره د ولادت لپاره زه کوم کاش کې د ولادت لپاره کړی وای ما غزه به تر بولم دا د ولادت لپاره د څو اشخاص لپاره د شخصي ګټو لپاره تاسو ما درته څه په هر کې څه ناس دي د جنرالان چې نوی دوار کړي د نوی د جنرالۍ وار کړي پر وجو باندې ورولې دي په شورا امنیت کې د افغانستان سرنوشت د په لاس کې ورته کړی دی دغه الکان د چی شي لپاره د وطن د جوړولو لپاره دی تاسو وی سره ته ما د دې په دې باندې څوک بده دا سره وای کاش کې دغه راخصه وای د لوګر سپنجي ته دن پر سر کې ورې شوی نن ما او تا په یو د حالت کې کړی کندوز ته ولاړې برسې وکړه کندوز سکوت وکوي په اقتصادي لاس باندې څو نغټه ضربه مو ولیدل په نظامي لاس باندې څو نغټه ضربه ولیدل انجام یې څه سو مډال یې ورکړي ول شابه کې کندوز ته سکوت ورکړي په دې باندې ټول په یوه ولایت ولې به حرکتان زه درته چې واره پغلا مو تم کوي بل شي دا اسناد شتون لري چې ولایتونه په پیسو خرڅيږي کوم ولایتونه هغه ولایتونه چې تاسو سم رسیدلې هغه هم خرڅ کړي ما درته چې موږ د اکبر صاحب وکیل صاحب خلک 500 پیسې د وزارتونو شته د ماته حساب کې به وسورته حساب موږ چوکي نه غواړو موږ ماته د افغانستان هر وګړې زما وګړې ده نن ما وین صاحب اول کده د په ما باندې نه وای کې زیاده یو مشر په سترګ باندې افغان په سپات باندې زمنم جنرال دوستم د افغانستان یو سرمایه ده په دې باندې منم دا که پرون د پر ما باندې استعمالوي د په ویل چې تواسه داسې وکړه زه
تر پرونه پور یعنی استعمالولو بله دا واکتونه دي او دا واکتونه دي ګوره دا واکتونه دي نو دا کله چې پرون استعمالیدلو نو نن هم بیا کله چې دا موضوع ته اشاره کوي امکان شته چې بل چا بیا ته کړی چې لومړی مرستيال استعمال ګوره نه هیڅ وک جنرال دوستم ماده ټول خپل حقوق غواړي ماوین در جمهور ده نن حقوق غواړي پرون استعمالیدلو چې تاسو سره جنرال دوستم ول چې اشرف غنی ته جنرال دوستم له اوله سره پاندیوالی باندې دا ټول حکومتونه کړی دي اول ورځ ټول چې زد اشرف غنی پر عبر پیژنم دا څه دا ګوره د خپل وینا ده چې زه اشرف غنی پر عبر پیژنم نه په ایج د رئیس جمهور عبر چې ورته وویل ته ټول صلاحیتونه ورتیرو صدارت یې پریږدي په پاریاب کې په پوسټا کې ورته ناسو ده لپاره په دده لپاره ناسو کني څه موږ بیت هر کار د صدارت سره هم کولای شوی په صدارت کې پاریاب ته ولاله د موټر تیل پر باندې سولو دا زه په خبره ما د موټر تیل پر باندې سولو چې تا ته تیل موږ نه درکو یو ماوین د رئیس جمهور باندې شورا امنیت تیل بندي دلته بنو څه پاتې ما جنرال دوستم نور خلکو مجبور کړی چې ته څه کې زما سره په پاره یاب کې نه ستو ماوین د رئیس جمهور ما ته ته رائے درکړې ولا ته ما ته ته بل چا نه ټاکلې ته د خلکو په رائے باندې راغلې ګوره زه وایم په افغانستان کې څوک نو ګوره وای یو شاته خلک ټول لیوانیان یو بچا پرستد ولو نو هغه بچا ورو چې ما هم پر لیوانای کینو چې ټول شار خلک لیوانیان دي زه یو پرسن زما په ملک یو د یو د حساب پاتې د غلان لري د یو کار کړه دغه زما شار ګوره موږ مجبورات لرو ګور ما د ټول چې زما د ملک د می خلک دي د دې خلکو نه کازرات صاحب زما نن ته وینېږي کپیر صاحب زما ته وینېږي کوستا سیاپې ک قانوني صاحب ک ک کابلي کابلي ک کرزي صاحب دا ټول د دې ملک خلک دي دا د دې د دې زما سیاسون دي نن پر دې ټول دې په لغاته وي چې ما ته مهم څوک ته ستانه ځای ما ته مهم د ستانه ځای زه نه پوهېږم چې ستانه ځای څوک ده یو ورته په سولې شورا کې و راواده ست پر وزیر دي پاده کې پر ایسه امنیت کې ولی کنه د جمهوریت هغه ټول علاقې دونه پر درګرنده ګوره ګوره ما درته ورته زه غواړم چې حق و حقدار توس ولې انتخابات ولې شي جرګې نه کوي ولې نه کوي په دې کې څه دې چاله اما ګوره کله چې واک دی واکونو د ویش موضوع وي 50 سال نه واک اجرا ریاست غوړي او کله چې د خدمت موضوع وي د کار موضوع وي هغه ته رئیس جمهور ته وایي چې ولې دغه کار نه کوي اما اپوزیشن ان اپوزیشن اما اپوزیشن څه ساده په هغه وخت کې زه خلک زما سره لکه چې صلاحیت او مسولیت ولرم نو دا ته زوفت چې خپل صلاحیت استفاده نشي کولای اساسا ګور دا غلطه مثلا زه خپل دغه خبرونه دغه خبرونه زه واسه مو ست غلطه ترون سم تعال کنه دوری وغه زم بل دا پاته ده نو می کوي امزام ما درته چې په لسم بس ماموریت کې نه قبلې دا وکیل صاحب وای زه مده امصاب څه شه ده وای دا د ملک د خدمات ملکي له لور راغلې ده هغه وزارت چې ته امکس نشته کوی دا وزارت د ملکي خدمات د راک نه راغل ته د ملکي تیسته کولای شي نه سمسته کولای پنځوس پیسه د حکومت په شورا ده ته کولای شي توږه امیر داوزی است کولای شي امیر داوزی پر کوم بنیاد باندې راځي حتی د یو بورډ لري دا بورډ ته نه راځي بیا وزارت داخله ده د ورځې په خپل هر کس سیده په موټر کې نوځي ابجت او زیته نوځي ځوازه دا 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 کوم قوانين دي زه نه پوهیږم دا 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 د امریکا له پراغلي دي دا د انګلیس له پراغلي دي ډیر زړه په تاسو سره ګرځم ډاکټر صاحب اساس مهم موضوع ته اشاره وکړه یو دا چې یعنی یو بام او دوی هوا وي ولسمشر هر کار کولای شي خلاص خلاص دي اما اجرایی ریاست بیا څه نشي کولای واغې ته بیا قوانين را مخ کیږي پروسه را مخ کیږي او باید هغه پروسه ته شي هغه کار تر سره شي ما ویل چې د یو مثال ورکړ چې رئیس د دفتر هغه خطر ما مثال ورکړ چې هغه رئیس دفتر په خوچو هغه د پیرار شوی ورغلی هغه خطر امکانات دي نشته اما دا چې یو مامور دی یو زینبل زید هغه 100% باید د رښتې مطابق وسی هغه خدمات ملکی قانون کې مم شته لکه چې سناتور صاحب د قانون پاس کړی دی باید که معلومات ولري هغه د فساد په تور باندې ایسته سو د وزارت سیاحت امنیت څخه تر د مطبعات سره دلی الته فساد وسو د فساد په تور باندې ایسته کولو چې داغه ځای څنګه نشته کوم بل وزارت دا په څورځ باندې یول دا وزارت چې ته امه څه د ساعت امه پر نه کنه غږیږم تاسو د معرفت لپاره کې غږیدلی او هغه هغه وزارت ساعت امه شته هغه د ډاکټر سیب عبد الله د ټیم سره دی او هغه نفر چې برته شوی هغه د ډاکټر سیب عبد الله د ټیم سره دی هغه څه باندې نشته کو نه یعنی وخت چې تیر شوی دی برته شوی دی دغه ځنه د خپل ترمنځ کوم مشکلات چې هغه برته شو یعنی زد دا وایم چې هغه څوک چې د رقابت د لارې ناراضي د هغه ایست کول هغه ته به دلال وسیا باید فساد ثبوت شي مثلا مګ عبد الله ته غږیږي چې ما خصنات شز ما دغه اسناد د لاس کال از ګورم چارې وای ما خصنات شد هغه اسناد د مخ نه چتر وسونه لست تست تست تر اوسه کوم اسناد راغلي دغه اسناد چې د اساس سره ښه ښه ده ډیر مهم اسناد دي
دا باید تاسو ته مخکې کی لکه میډیا غوندې دلته څوک نه ښه ځای دی دا ډېر ښه خبر دی چې دغه فساد اسنا چې تاسو سره موجود دي د څه دپاره خپل جبو کې ساتئ ولې دا نه راوړئ اعلان وکړئ اروپایي اتحادیې اعلان وکړه هغه ته د افغانستان د حکومت مخکې دغلته اوس ویلي چې ما سره اسناد موجود دي دغه اسناد چې تاسو سره موجود دي دا راوړئ مخکې اسناد چې لرئ راوړئ ورکړئ داره ورکی چې خلګو ګوري د دانوري صاحب زوی چا پیشنهاد کړ رئیس جمهور خپل اتمر صاحب پیشنهاد کړ د جنرالي ورکړ ګوري هر یو پیشنهاد کیږي په څه دلایلو باندې په کوم لیاقت باندې په کوم زه د دې طرفدار نیم چې چاته مفت جنرالي ورکړ متاسفانه په افغانستان کې هغه څوک چې ور نه دی هغه ډیر پورته ناست کورم ودان ډیر زړه تر ګرځم خدای مل دن کولاند وخت ولول وخت ولست بیا هم زما خبرونه دوام لري بیا هم خرغ لاست د ورتیا او اساس تاسو بس ته اشاره وکړه ډاکټر صاحب و د ملي والو حکومت مشران ویلي و چې دوی به ورکه سان راولي مهمه پوسټونو ته او دغه وخت وخت هم ونیولو ډیر کسان سرپرست وزیران سرپرست پاتې شول تر څو وړ اشخاص راشي اما نن هم دغه وړ اشخاص نه توانیږي چې شل سل نه خپل انکشافي بودیجه په مصرف ورسوي کوم ورتیا او کوم هغه څو پروسه چې دوی باید تای کړی وای او دغه کسان دغه څه دوی راستلی وای او متاسفانه زوایم چې اما که چې دی سناتور څه ویلي چې باید جنرالي ورنکه چې دی کاملا مخالف هر څوک هر مقام ته رسیدي باید خپل په لیاقت راشي کڅ هغه ریاست دی کڅ هغه مشاوریت دی کڅ هغه وزارت دی هر یو شی دی باید هغه سره وړو سی بیا راشي تاسو ګورئ موږ تاسو متاسفانه په دوړو تیمو کې د څه خلشته چې دغه څوکي ور نه دی او راغلی دی دا نه نوې مشتانه د اجرایه ریاست په ټیم کې دا رقم نالایقه خلدی او په دې ټیم کې نشته متاسفانه دوړو خو دی هغه کله کله دغه مسلحتونه افغانستان بدبختی ته وړي منګه د دې طرفدار نه سوچ هغه څوک چې ور نه دی هغه باید جنرال وسیږي متاسفانه په افغانستان کې دونه جنرالان دي چې په ډېر مخکې تللي وادو کې نشته دونه ډېر جنرالان اگر چې رئیس واده ورکړی وشي دا به ټول سیړي په کوم اساس باندې راغلي تاسو دا د بخششي مقامونه موږ ګورو چې دا زیات شوي دي د دې طرفدارۍ نه ولسمشر کم سنه کسانو ته خپل په سینه باندې جنرالي دی ورته موږ نه وایو چې هغه هر کار چې رئیس جمهور کوي ټول مثبت دي که دغه رقم یو کار کوي چې هغه څوک ور نه دی او هغه ته مقام ورکوي دا جفا ده د ملت سره موږ دغه څوک چې راغلي دي دا د دوه کال یو نیم کال یو کال وزیران دي هغه چا چې خپل بودیجه بدون د معقوله وزر نه دی مصرف کړی دا باید برته شي د دې هیڅ څوک د دې شفاعت نه کوي هیڅ څوک به فکر نه کوم چې سیو پارلمان کې به سیو نفر وسیږي یا به حکومت کې د سیو څوک وسیږي دغه تنبل وزیر چې خپل بودیجه چې یعنی د سې چې بعضن بودیجه نه مصرفيږي دلایل معقوله دلایل ورته شته دي بې د وزر نه بې د معقول دلیل نه که بودیجه نه مصرفيږي هغه واقعا یو تنبل وزیر دی یا کارز نه دی یا هغه چا باندې چې د اعتماد کړی هغه خلک د اعتماد وړ نه دي دا په هر صورت باندې دغه رقم خلک چې مدیریت وړتیا نه لري باید برته شي د دې نه زه فکر نه کوم چې هیڅ ګروپ کې څوک طرفداري وکړي بیا هم راځو دې ته چې هر شی چې غوښتل کیږي باید د اصولو د طریق نه وغوښتل شي زه که ماون صاحب اول د دې سره هیڅ مخالفه نه یم وخت چې ماون د رئیس جمهور دی کله چې رئیس جمهور زی دی ته باید دویم کاست دی دویم کاست د مملکت دی ته هیڅ مخالفت نه کوي یا کچیر ماون صاحب د اول نو وسیږي په ولایت کې وسیږي یا په خارج کې وسیږي یا په کابل کې نو وسیږي کولی شي دوه ماون عین وظیفه مخته ایسي دی کې هیڅ مخالفت نه کوي قانون لکه تور په سپین باندې نوښته دی هیڅ دغه نسترګي پټول نه شي رازو هغه غوښتنو نه چې غوښتنی چې بی اصول وسیږي هغه باندې باید څوک په فشاري کی هغه ته باید څوک سر خام نکی باید هر غوښتنه چې دی لري په اصول باندې غوښتنه وکي هر خبري چې لري باید په اصول دغه شرایط په افغانستان کې دی خو نه خارجي است متاسفانه تروریسم بین المللي تروریسم په افغانستان کې فعال دی دی خو خپل منځي اختلافات په خلکو د اشخاصو په نسبولو باندې اختلافات کوي چې دا څوکۍ ماته راکړه دا څوکۍ کې پرایه د څوکۍ د دغه مقرر شي او د څوکۍ کې زده خو اصلا اصول نه دي دا د افغانستان غوښتنه ده رازم بل خبره چې مومن صاحب اول دوه دفعه درې دفعه ځلې چې تلای د شمال ته زه فکر کوم چې مومن صاحب اول ته لازم نه دي چې لاړ شي هغه مقام د دې قومندانۍ نه دی او جابه ډیر پورته دی هغه د پورته کینی هغه چا باندې چې اعتبار لري هغه خلدی ولیږي
هغه دی امر وکړي چې څوک لاړ شي او څوک دا کارونه اجرا کړي. زه فکر کوم چې د رهبری دا د جهاد او د مقاومت په دې وختونو وخت تیر شو چې هر یو بخپل په سمت کې قومندانۍ کوله، سلا به یې اخیستل او خل به یې مسله کول. د اوس حکومت دی، اوس وزارت دفاع لري، وزارت داخله لري، امنیت ملي لري، او ته خپله مشر سړی حکم وکړه، امر وکړه په وزیر باندې، په رئیس باندې چې لاړ شه دغه دغه کارونه اجرا کړه. لازمه نه ده چې خپل ځان په خطر کې واچوي، لازمه نه ده چې انرژي خپله په دې یو لاره کې مصرف کړي چې دغه وظیفه نه ده. کور مدن ډاکټر صاحب سلامت سي خو سبي موضوع چې مخکې تاسو اشاره درلوده چې د ولسمشر لومړی مرستیال غواړي ځینې کارونه ترسره کړي، ولسمشر یې نه پرېږدي، اعتماد هغه باور چې باید پرې ولري نه پرې لري. اما ډېری کسان وایي چې خپله د ولسمشر لومړی مرستیال په امنیتي ارګانو یا په امنیتي ځواکونو باندې باور نه لري. که چېرته باور درلودی ضرور نه و چې د فاریاب او جوزجان ته خپله ولاړ شي. امنیتي بنسټونو مسؤلیت هغه و چې د هېواد د ګوټ ګوټ څخه دوی ساتنه وکړي، د خلکو امنیت خوندي کړي، او هغوی ته به د امر کولی چې دوی د جوزجان یا د فاریاب یا د نور ولایتونو امنیت خوندي کړي. معاون صاحب اول چې وخت یې د جمهور په اعتماد کولی اندا مونږ سبي اول نو چې زموږ لګن څلو پینځه کومولي سبب لا قل له قصو کسان ته امر وکړي چې ورشي هغه کسان چې پاره کې شهیدان شو تورخم کې دې کسان هغه ته $15,000 او کورنه مرته ویل چې کورا چې کورم در کوم او بچیان امر ولې چار مملکت ته چې تحصیل وړي دی ولېګم دا دی یو دا څوک چې وای چې مونږ سبي اول یو جوجان یا فاریاب یا دایلی دي نه تورخم ته دته لګم یو ونول چې 2015 نفر سره زم تورخم ته او کونال ته جنگ د پاره دایس مقابل کې د پاکستان مقابل کې ماوین صاحب اول ویل چې لمن ته دم دا تکراری خبره باندې بیانوم. ماوین صاحب اول چې وخت اعتماد، ماوین صاحب اول باندې چې وخت زی تیل په ولې باندې د سناتور څخه خبره حقیقت ده. پنځه ورځې جنگ کې په پنځه ورځې موټر تیل نه لري، مهمات په بند کې، نو څه رقم په وخت چې خپل رئیس جمهور په تیل بند کې یا شورا امنیت په تیل بند کې، نو ماوین صاحب اول بلته په قومندان د فرقې لیوا باندې ته وکی یعنی تلپی بند کردی و؟ تلپی بند کردی، هر چی پی بند کردی زیاد وقت پی کمکونه با هر چی ورطا پا کار دی نظامی پی حساب بندی آقای پی بند کردی انده ده ماوین سبی اول او سیده ده چی تا نور دکلی. اما قمالان سب زن کسان وایی چی پتیرو کم چی کلا لومری مرستیال زن خوابه دای شده ملی و علاقمت لمشر چه یاد ولس مشر غنی چه خبه چی خوابه دای شو بیا با زن امتیازات با ورکل شو ال دازل بیا هم حتی لده کیگی چی همه خوابه دای پا رمانسته که دوسر نور امتیازات تر لاسه کری ده خبره واقعیت لری؟ ماوین سبی اول سر طولو چل کری طولو چل کرده سبی چلی ور سره وک رئیس صاحب جمهور سره چې څه ووایي هغه یې کړي تر ما پورې $1,000,000 په ما مصرف کړي. رئیس صاحب جمهور په کمپاینونو کې ما د خلکو د ټولو دښمني په غاړه اخیستې. رئیس صاحب جمهور سره ماوین صاحب اول سره ټولو بېاعتمادي کړې ده او اعتبار یې پرې نه کړی او ورسره ملامته دي. خو دا به اصلي ستونزه بخای بل ځای کې وي چې کله ټول اعتماد باور نه پرې لري، یو به خراب و، یا به یو مشکل درلودو، دوه به مشکل درلودو، درې به مشکل درلودو. والله چې یو دوه درته چې هغه دواړو هم کردي صاحب مشکل درلو، هم رئیس صاحب جمهور مشکل لري. ماوین صاحب اول قدر صادق انسان زه په افغانستان کې نه ګورم. هر چېرته تللی په صداقت تللی، په صداقت یو چا ته لاس ورکړی، نه یې چوکۍ چا نه دا دومره وخت کې نه غوښتې، نه پیسې غوښتې، نه د پیسو پروا لري، نه د بل وخت چې زه د پیسو پروا نه لرم چې د هغه یو کشر ورور یم او د هغه د مکتب شاګرد یم. ودې وایي د حکومت دی وایي چې تر اوسه ما هر جنګ کړی د اردو پڅان کې د پولیسو پڅان کې کوم روپۍ معاش ماته کې دولت راکړي مې روانه دي وکي، کوم لیټر تیل راکړي مې روانه دي وکي، کوم پوچا کې راکړي مې روانه دي. وخت چې زه د خپل جیب نه دغه یو کشر ورور یو شاګر د خپل جیب نه د دایښ او طالب په مقابل کې جنګیږم. قدم دن کولاند وخت پر له اخر سبا هم زه خبرونه دوام لري. او د هل لار تکراش خو مناسب تاسو په نظر باندې د هل لار پڅ کې د یو وازي د هل لار کې د لای شي چې د ملي والو حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافونه دي، او هغه سرتیری چې هم د عظم اوستا بعض ګوري یا د شته مشرانو اختلافونه ګوري چې هغه د افغانستان څخه دفاع کوي په لر پروتو سیمو کې هم د اوس خپل ځان قرباني کوي، د هغوی مورال تر کومه ځا پورې ډیر اغیزمن کیږي او ضعیفه کیږي؟ هغه سرباز او هغه افسر قومندان د کند فرقې خو ولکه جنگ ته بودي مونږ ته معلوم دی، خو جنگونه خو مونږ کوو په کندوز کې. اصلي جنگ ټول په کندوز کې دی. قومندان د لیوا ولکه جنگ ته بودي، اته قومندان د کنډک نه دی، او قومندان د ټولي بیچاره او بلوک ولیږي او جنگونو څنګه دی. هماغه عسکر چې کوم دی کې ماسره دی، قومندان د بلوک کوم پوسته کې ماسره دی،
قسم ده چې ما ته دنګ یو باندې من لمبر اخیستې ما وینځه بیا ول لمبر راکا چادر کې یو لري سکوت د کندوز دی یو میاشت هغه اردو ما سره و اندې ما وینځه بیا ول ته دنګ ما وینځه بیا ول ور سره کومه کړ الله په نصر باندې قبل چا وکړه دا وری کندوز ته ګوره یو شی به زه تاته وایم وای کانس خوارڅ وای خو چې خلک د ملا فاروقي قومنده خوارڅ وګو کی او یا ایتم هغه سرباز او هغه افسر هم ولکه په نور تمن اعتماد لري غیر د ماون صاحب اول نه ماون صاحب اول چې ویل چې راوي بس په هر قسمي او چاره خو هغه چې لري ماون صاحب د اعتماد په وکړي خپل د نزي جګړې ته دلته د خپل معاونیت وکړي د ولسمشر مرستيال دی لومړی دویم کس دی په هیواد کې بیا په ما امنیتي ځواکونو باندې باور او اعتماد ولري ګوره خدمت کول ګناه لازم وخت چې د خپل د یو عسكر په صفات یا د یو مجاهد په صفات زی په سنگر کې سملی نو شاباس نو رحمت اپارسی کې عمل تل ونس بنان امام کا محمد انو د تل هغه ته ګورا پیغمبر اسلام چې پیغمبر د دغه پرې باندې ټول دنیا پیدا کړي هغه جات اند له جنگ تند تل جنگ ته اړ غزا ته کنه ته ما وې زه بیا اول وای چې ما و دی یو عسكر دی افسر څه فرق دی وخت چې ما وې زه بیا اول دی فاریاب ته شمال ته خو رئیس جمهور دې ملار شي لوګارو خوستو پکتیا ما وخت مخکې ملي وای ان دې ته څنګه لا دې خوستو پکتیا او پکتیا نو بیا د افغانستان د سره وو شي ما وین سبا وای دغه خاطر چې جمهور دې خواته اجراري اسد دې خواته دویم رستیل دغه خواته او امنیتي ځواکونه دې ټول کورته ولېګې دې امنیتي ځواکونه وخت چې رئیس جمهور او لا چې قندوز ته راغی وای ویل چې په زر دې لاس ورو دې کې په قندوز کې نور ټقم نکېږي سال شروع بیا قندوز څخه ته کنه په قندوز کې دی والی د لوی درس په ماوین باندې ول کندوز سکت توار کوي هغه ول والي سکت توار کوي زه څنګه اعتماد ما امنیتی هغه سرباز څنګه پر دې باندې اعتماد وکي ستا ماوین د رئیس جمهور باوین د ولسی جرګې وای چې دایش له هر کس یا د شورای امنیت تمویلیږي شورای امنیت وای چې د وزارت داخلي سره تمویلیږي زدل ته دا اعتماد په چا باندې وکړ زه ته تاغه د دوی خبر هم د تیګن وشتینه د دوی ورچ اسناد وړاندې کوي تنن پورې اسناد وړاندې نه شول ملت ته لپاره باید کار وسی ملت لپاره دا شانس دی واکونه چې کومه توافقنامه چې دی په مابین کې سوي ده پر هغه باید اول مالک عملی کې اول باید سره په خپل امضا باندې امضا د چشته لپاره کېږي امضا د دې لپاره کېږي هغه باید عملی شي هغه زبان چې سوي ده خبره مې واخیسته دا خبره غواړم ټول باید توافقنامه عملی شي په سره ان شاء الله په دې باندې بحث وکړم وخت مې خپای تر سره لسی صاحب د کراشو د حل لارې ته ودې تر څنګ همیشه په ولسمشر باندې دغه نیوکه شوې چې واک انحصار کړی دی قراردادونو موضوع هم د چيړي وزیرانو څخه هم د امتیان نخلي امنیه قماندانان څخه هم د امتیان نه اخلي په اخر کې داس څوک راوځي ځنې کسان چې هغه یا تباور کړی چې د یو کلی د امنیت ساتلو وسن لري هغه ته د ولایتونو امنیت سپاري یو کچیر ته واکم در ډول انحصار کې پاتې شي راتلونکي کې به تر کومه ځپره دشته مشران تر مز نور هم اختلافونه دي حتی ولا چې خلک نور زغمونه لري زه فکر کوم چې اول خو مشران ته لازم دی چې معلوم در اختلاف د نظر د خود دیموکراسي اصل دی دی کوم مخالفت نه لرو ا مخبل اختلافونه د ملت د خود راتلونکو لپاره مسره کېنی په کار واچي دا څه نشي چې د خپل شخصي اغراض لپاره د مخالفتونه دی د شخصي اغراض لپاره د مخالفتونه یعنی چې اور مچ مثلا زما نفر نه د مقرر شوی یا د رقم د شخصي اغراض دی او کوی چې د کار ولې نه دی شوی دا به ملي اهداف دي باید د خپل مخالفتونه د مخالفت د دیګا د مخالفت په حساب باندې ستنه کار واخلي اما د جوړولو لپاره نه دي د لپاره چې دورانولو کورم ودان ډېر زیات مننه کوم سلامات اوسې چې تم تشریف راوړو قدر مندو کو تاسو هم مننه کوم چې خوران تر پای پورې موږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم خپل مهربان خدای سپارم الله مو ملشه